بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په خیراله اوستلی مو شم ملګرو په ننی کلاس کې مس تاسو د پار ډیر مهم ټکی راوړی دی یعنی د اسلام سره چی سمره تړلی لغتونه دي هغه ټول وزته تاسو په دې کلاس کې زده کوم تاسو سره یو ریکوست کوم چې تاسو کلاس تر پای پورې وګورئ بیا به تاسو له دا ټول ټکی په اسانه طریقه سره درځي راځي چې خپل نن نې کلاس شروع کوو پہلا نه ټکی موږ سره سره ګرو ګرو ستوي خبرته یعنی انسان چې کلم مرشي کمځه کې خخې خخې ته وی ګریو ګریو یارد اډیرا اډیرا مون سره هغه ځای دی چې په کمځه کې ډیر قبرونه دی مړو حالیمن مولوی یعنی علمتا یا مولوی سپتا مونږی حالیمن فریچنګ تبلیغ یعنی زمونږ مسلمانان چې کم تبلیغ کوي ته په انګلیش کې وی فریچنګ پالفټ منبر پالفټ ستوي منبر دا یعنی د جمعي مانځ په ورځ باندې چې امام په مثالي کې خطبه وی دي دوی پل پټ دیول شیطان دیول شیطان کرید عقیدہ کرید عقیدہ کلین ز زکات یعنی زمنګ مسلمانان چې کله په د کال کې زکات ورکي نو زکات تمنګ په انګلیش کې زکات مې لري شو او کلین ز مرته ویلی شو ایبولوشن او داس ایبولوشن او داس प्रयर मेड जानेमाज प्रयर मेड जानेमाज प्रेयर मुन्स प्रेयर मुन्स یعنی کله چې موږ मुन्स کو دی ته په انګلیش کې ویل شي پرयर Obligatory prayer parts moons یعنی کوم چې موږ فرض موز کو دی ته موږ په انګلیش کې سمپل څه ویل شو obligatory prayer funeral pyurnal sorry pyurnal funeral څه ته ویداوي جنازي ته یعنی د دې پرنونسیشن دی پیونرال جنازه کله چې انسان مرشي د خغه جنازه کېږي ته په انګلیشي پیونرال شرعود کفن شرعود کفن پیونرال پرير د جنازي مونز یعنی کله چې انسان مرشي د خغه کوم جنازي هغه ته په انګلیشي پیونرال پرير بليور مومن بليور مومن فراستريت سجدا یعنی من چې په مانځ کې دا کومه سجده کو کنه دیت په انګلیش کې ویل شي پراستريټ رسیټیشن تلاوت یعنی د قران تلاوت په انګلیش کې موږ ویل شو رسیټیشن انفیدل کافر یعنی کا피ران چې کوم دی نو هغه ته موږ انفیدلز ویل شو او یو کافر ته موږ ویل شو انفیدل پراپټ پیغمبر یعنی پیغمبر ته په انګلیش کې کو تاسو نو څوک ته پوسو کې نو پراپټ ورته وایي انجل فریشتا انجل پریشتا یعنی پریشتی چې کومه پاسمانونو کړي حقيته په انګلیش کې ویل شي انجل فاسټ روزه وو چې کومه روزه را روانه ده نو د دې تمګه د دې چې کومه یو یو روزه منې سو حقيته من ویل شو فاسټ پیلگریم حج پیلگریم حج روسری تسبیح یعنی کوم چې موږ ذکر اسکار کوو دې تمګه په انګلیش کې ویل شو روسری فررګ جان نماز یعنی تاسو تمامکه مې رشي دیته فرير راګم ویلې شي او دیته پرير مټوم ویلې شي اپر فرير مون سکول اپر پرير مون سکول بری دپن کول یعنی کله چې یو انسان مرشي او بیا هغه په خاور کې دپن کې په قبر کې دپن کې خفي کې نو هغه تمنګ ویلې شو بری ارمز هيرات آرمز ستوی دا وی حراته یعنی کلا چې مونږ غریبانو ته صدقه ورکو حرات ورکو د دې ته ویل شي آرمز مشينري تبلیغي جمعات یعنی تاسو پر تبلیغ جمعات خلیتلای کنه دې ته مونږ په انګلیش کې ویل شو مشينري یعنی تبلیغي جمعات سکلوژن اټیکاب یعنی پروژه کې خلک هم اټیکاب کوي اټیکاب کې چې لکی دې ته ویل شي سکلوژن دې ته مونږ سالیټیوډ هم ویل شو sacrifice قربانی یعنی کله چې مونږه قرباني کوو په غټ اختر کې دي ته ویل شي سکرېفایز doomsday د قیامت ورځ doomsday د قیامت ورځ sin ګنا sin ګنا rinse out هله کنګالو یعنی کله چې مونږه وس کوو نو مونږه کوم خلکنګالو دي ته ویل شي rinse out sinful ګناګار sinful غناঙ্গার سمپل خاغه کاستوي چاچډير زياد غناونه كړي ابسټن پرهيز کول ابسټن سره ته وېداوي پرهيز کول ته يعني ته چې کله د یو غلط کار نه ځان رامن کېدي ته په انګليشي وېرشي ابسټن جنو فليکشن رکو جنو فليکشن سره ته وې کله چې مونږ به مانځکي رکوکو دي ته مونږ په انګليشي سمپل سویل شو دي ته مونږ وېل شو جنو فليکشن ګټ here wait masakhol get here wait masakhol yani pauda sak che che kama masa munkaw optional prayer napalmuns optional prayer napalmuns a first aid bidina a first aid bidina dawn prayer the sahar moons dawn prayer the sahar moons noon prayer da maspehin moons noon prayer da maspehin مونز آفټرنون پریر د ماځیګر مونز آفټرنون پریر د ماځیګر مونز سنست پریر د ماخه مونز سنست پریر د ماخه مونز یعنی راتول مونزن نمونه دي د ماخه زدک نايټ پریر د ماڅو탄 مونز یعنی د ماخستان چې کوم مونز کو دي ته په انګلیش کې ویل شي نايټ پریر پري دوغا یعنی مونږ چې کومه دوا کوو د الله تعالی نه کومه دوا واړو چې الله مونږ کامیاب کړي مونږ حق کینو دي ته مونږ ویل شو فرای چپلټ تسبيح یعنی کله چې مونږ ذکر کوو ذکر اسکا چې کو تاسو کومه د تسبيح درسې نه دي ته ویل شي چپلټه مرته ویل شي او را سري مرته ویل شي سېکریټ کلمه وایل سېکریټ کلمه وایل انټند نېت کول Thawi, da, yo, nudita, shi, intend to da you need to we need to was you need to ke che zaba you kasla la zarur rupai marast ba you kas kom nedi to welish intend need cool have fast roza niwal yana kala che mangro janisu nedi ta manga selish have fast far go fast roza matul far go fast roza matul commit sin guna cool commit sin guna cool enter دفن کول انټر دفن کول یعنی او کاس په قبر کې خول کله چې مړ شي ویجل تاجوت ویجل تاجوت یعنی دا چې کله د شپې مونستا سړی را پاسي دی تو ویجل سیکلوژن سیکلوژن تاسو تمام مخ کې ملي دا وی اتکاب ته یعنی کله چې او کاس پروژې کې چيلا شي فالز امپورټیشن فالز امپورټیشن ستوي دا بختان دوی نه چې او کاس کې غلط کار نه یو تو ورتوي چې دا دا کار کړي فالز امپورټیشن accusation الزام accusation ساتوي کله چې ته یو کس باندې څه الزام ولګې یعنی ته یو کس ته جلاکتاد مغنه د سیس پټکلې دي نو او تاسو ته پات سي نه دي ته ویل شي accusation accusation الزام miracle معجزه مونږ یلګه دا یو معجزه ده یعنی تاسو ته کو څنګه پتی زمنګ خوګ نبی صلی الله ب سره ب کومه معجزه وي دا معجزه بهغه سره ورسوي چې هغه به کله د وبو کمیراله نو هغه به یو ځل وبو په جان کې د وبو کمیراله او څه چلوشو حضرت محمد صلی الله علیه و سلم په لوټه کې لاس ور دغه کو او د خغینا ټولو صحابه و بو وس کلي و بو یعنی زيت شولي نو دا ميریکل ستوي معجزه ده پرمنس پرمنس ستوي پرمنس چې کومه دداوي استقامت ده یعنی زمغه ده کلک یقین دی چې منګه مسلمانانی الله تعالی چې کوم دې یو خدای دی زمګه او د خغج کوم پیغمبر دی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د زمګه اهيري نبي دی د دنه بعد د بل نبي راتلو والا شوق نشتا نو منګه چې کوم کلمه وی لا اله الا الله محمد الرسول الله یعنی ال ګلوري بیتو الله <سؤال> دیر از نو ګاډ بٹ الله اند محمد صلی الله علیه وسلم از د پراپټ اف الله ور شپ وورشیپ ستوي عبادت یعنی د الله تعالی ته مونږ کم عبادت کو دي ته انګلیش کوي وورشیپ اتيست منکر یعنی منکر یعنی کم کاشي خدای پاک نه منی حقیقت مونږ ویل شو اتيست فینټنس توبه یعنی کله چې مونږ د ګناه ډیر کارونه وکړو او مونږ د الله تعالی نه توبه وکاګو نه دي ته ویل شي فینټنس jew يهودي یعنی يهودي ته په انګلیش کې مونږ سمپلی وړوي هغه مونږ سده jew فرافیت پیغمبر یعنی زمنګ چې کم پیغمبران راغلي دي د ادم علی السلام نواله تر اهيري پیغمبره پوری حضرت محمد صلی الله علیه و سلم پوری انکو تاسو نو سوک سیمپل ته پوسو کی زمنګ پهلنې پیغمبر سوکو نجدام تاسو ته پتی صرف دانه دا چې تاسو له انګلیش کی درځي او یا پ اردو کی درځي یا په پښتو کی درځي چې تاسو دا پته مې چې نو خلې ادم علی السلام زمنګ پهلنې پیغمبرو او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی دا اهیری پیغمبر دین په دې باندې زمونږه علاقې قیندې فراپټ سټو ویدہوی پیغمبر ده او څنګه چې مخکه هم تاسو ته مازدا کو چې پیغمبر د موږ په انګلیش کې اپوسټل هم ویل شو ا پ او س ټ ل ای اپوسټل کریټر حاله یعنی دی دنیا کې چې څو خوم دی نام له چا پیدا کړی د نام له الله پیدا کړی نو کریئټر څوک دی زمونږه خالق څوک دی زمونږه الله تعالی دی یعنی کریئټر دلت مراد یعنی الله تعالی دی انجل فرښتہ یعنی پرستی چې څومره دی د ت موږ په انګلیش کې ویل شو انجل یعنی انسان سره چې کوم دی فرښتې دی یو په ګستره په یو په ختیبه د ت موږ تاسو انجل ویل شي بلیک سٹون حجری اسواد یعنی حجری اسوات تمغه په انګلیش کې ویل شو بلیک اسٹون یعنی تاسو تاس تاس کو چارتم تاسو راشي چې بلیک اسٹون ستو وین تاسو بډارې کوي حجری اسوات یعنی هغه کان کمچی په مدینه منوره کې پروت دی سیکریډ مقدس سیکریډ ستو ویدا مقدس یو دسیځ یو پاک دی یعنی مدینه منوره چې کمه دا یا خانکابا مکا دغه ځای نه چې کوم صفه دی دسی چیز مګه کوم جماعتونه دی په او کله کی نو دا موږ سره سیکریټ دی سیکریټ ستوي مقدس یعنی چې ډیر پاکي یعنی دا قرانم چې کومه داز موږ یو مقدس کتاب دی نه ډیر سپا کتاب دی دغه نګي قران چې کومه د په دنیا کې نمبریک کتاب دی چې ټوله نډې ریډ کی دي ته موږ ریډ نه شو ویله به هرحال نو دي تم رسیټیشن ویلو شی د دی دې تلاوت ډیر زیات کېو داخل په یاد هم یاد کې یعنی په دنیا کې بل لغړنګ کتاب نشته چې څوک په یاد یاد کې څنګه چې قران دین او قران واحد کتاب قرآن دی د قران باره کې هم تاسو معلومات زده کول پکار دي پیت ایمان یعنی په موږ مسلمانانو کې کم ایمان دي یعنی موږ په دې باندې ایمان دي چې الله تعالی یو دی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی اخیری پیغمبر دینا. دی نو دي تم ویلو شی پیت هډیث یعنی هډیث ستوي دامغه هډیث توي یعنی هډیث و ستوي هډیث کو تاسو لنې درځینو سمپلر ته زده کوم خو تاسو صرف آرام سره واګي دی هډیث منغه کوي د نبي له سلام چې کم کارونه په خپل کړي دي او کم کارونه چې منګه امت ویلي دي چې تاسو بداده کارونه وکي یعنی د نبي له سلام چې کم کارونه کړي دي کوم خبري ویلي دي نو هغه ته منغه هډیث وی ا پوسټل ا پوسټل څه ته وی پیغام بارته یعنی څنګه چې مخې تاسو ته مزدا کو چې پرافټ مرتبه لشي او تو ورته ا پوسټل هم ویل شي ا پوسټل هم تاسو ته دکې ا پوسټل چې کوم ردا یو هو ورته دا د پرافټ نه لخلږي نو تاسو خامخه د زده کوي ريبيل نازلېدل یعنی کله چې قران نازل <سؤال> شو قران چې کوم دی په مزه مزه نازل شو دی په دې کې زتاست لګ معلومات در کوم د کلاس هيري ټیم دی کو چرته تاسو د معلومات ز د کول غوړی کلاس تر پای پورې کتل تاسو لپاره دا هم ضروری دی کو چرته تاسو کلاس تر پای پورې ګورئ نو تاسو د کلاس کې سمره معلومات شریکي غو ټولنه به تاسو ځان خبروي دا ډیر مهم ټکی دی دا ارته ز پاره مرام مرام سره کوم ریویل چې کمه ده موږ سره ونازلې دوته وي یعنی قران چې وکلا نازلې دوه بر آسمان نه براتلو نو دا لګ لګ را تو دا 200 آیاتونه راټول په یو ځل باندې نه راغلي او قران چې کمه په 22 کال او آی ثینګ شپګ میشت یو درې شوره دي آی ثینګ به دا غرنګي راغلي دي نو دا ریویل سره ته ویتا صرف دي ته زدا کې شي دا مطلب نازلې دوته ویلې شي ملګرو نن نه نی کلاس زمنګ پايته ورسېدو ان شاء الله زه امید کوم چې دې کلاس نه بتا سو ډیر ارص زدکړي زکه چې په دې کلاس باندې ما ډیر زیات mehnat kṛe de aw de dagha mehnat پیدا پتہ واست خوم رسیدلی ملګرو ز تاسو ته بار بار یم چیرې از ما کلاس تاسو ترپایه پوري ګوري نو ان شاء الله کو چیرته تاسو دا, دا ترپایه پوري ګوري دینه و تاسو ته ډیره پیدا کیږي او تاسو ته پسکه هم مسلې یوملګری صرف ما ته کمنټ کړه ساری معنی یيرو هو بار خل هغه ما ته چې په پليګز باندې کلاس جوړ کانه په پليګز بمز کلاس جوړ کوم او تاسو ته به بالکل راولم چې دا پليګ د کم کنټری دی دا, دا پليګ د کم کانتری دی نو ان شاء الله دا غنم تاسو بيغه مشي او په دغه وضعیت په اسانه طریقي سره کلاس جوړ کوم نو ورخوم کو چرته تاسو ته سکه مسئلے نو ان شاء الله تعالی زبر تاسو ته په اسانه طریقي سره کلاس جوړ کوم په اسانه طریقي به سوي تاسو ته ز ایکسپلین کوم او بیا تاسو ته کو بیا هم سه مسئلے نو تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ وموک او ایون زه هغه یوټیوبر یم زه هغه انګلیش کال کو تاسو د کوم چې مطلب ما تاسو خپل واتس اپ نمبر په دیسکریپسین کې درکړې ده تاسو ما سره رابطہ کوم کولای شئ نو کوم څه قسمه مسلې تاسو ټول ارسه په ان شاء الله باسانې طریقې سره کیږي ملګرو نه نه کلاس زمنګ پات اور سېدو ان شاء الله تاسو سره به په یو بنوي کلاس کې ملاقات کیږي تر هغه وخت پورې ما ل اجازه تراکی ما خپل دواګانو کې یاد ساتي او خپل ځان هم ډېر ډېر خیال ساتي الله پهمان